ستا سره خو پیسې هم نشته. د پلار اکاونټ کې شته. څومره سیبونه غواړي؟ قیمت کې کم کوي بیا به فکر کوو. نو دا ګړی به د وخت سم وخي؟ زه د ګړۍ پسې نه ګرځم، ګړۍ زما پسې ګرځي. ځاته چلاول غواړې؟ نه، زه یوازې ډایرکشن ورکوم. السلام علیکم. دا قسمه ویډیوز به تاسو جوړوي صرف او صرف د یو پرومپټ مدد سره. په هغه کې به تاسو د پښتو ډایلاګ هم راځي. که فرض کړئ تاسو ډایلاګ په خپل خوښه لیکل غواړئ، په خپل هم لیکلی شئ، ورنه اي به دغه ډایلاګ تاسو ته په خپل لیکي. دا پرومپټ تاسو ملاويږي د دې ویډیو په ډسکرپشن کې. د دې ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک دی، باغې باندې کلیک کړئ، ډایرکټ به ته دې پیج ته راشي. هاو ټو کریټ وایرل اي آی بیبي ویډیوز. ټیک شو. په دې کې دا وګوره ماستر پرومپټ دی، دا به دغه سره نه راوالي، دې سره به راشي، دا به کنټرول سی سره کاپي کی. بیا براشي یو نوې ټیب بکلاو کی، په سرچ کې به ولیکي چیټ جی پی ټي. د چیټ جی پی ټي چې کوم افیشل ویب سایټ ته دی باندې کلیک کی، دلته کې براشي دغه پرومپټ په پیسټ کې کنټرول وی سره. ټیک شو. په دې کې به هیڅ قسمه تبدیلی نه کې، انټر بٹن به وخی. دینه بعد به دا چیټ جی پی ټي تعالی 10 قسمه سټوریز درکې. ټیک شو. په دې کې فرض کا کستا په یو سټوري خوښ شي، هغه نمبر به ورکې. که فرض کته چې دې کې مې یو سټوري خوښ نه ده، په دې کې ولاندې تور کې مور نو تعالی 10 سټوریز نور درکې. بهر حال کې زه یو سټوري خوښم، فار ایگزامپل دې کې زم چې زما په کې دا 10 نمبر سټوري خوښه ده، په دې کې مې صرف زولي کوم 10 انټر بٹن به وخم. ټیک شو. دا وګوره دا اوس مال سینز راکل، سین نمبر 1، سین نمبر 2، سین نمبر 3. په سین نمبر 1 کې ټیکسټ ټو ایمیج دی، بیا دغه ایمیج ټو ویډیو دی، او ورسره دغه کوم ډایلاګ دی. دا وګوره دا د دې هغه ډایلاګ دی. دا ډایلاګ چې کوم دی دا لیکل دی په انګلیش کې. نو کله چې دا ډایلاګ دا دی وای دا چې کوم اوس موږ ماډل جوړو، ماډل کې دا ډایلاګ موږ تیارو، نو دې کې ولګه مسله راځي. دا ډایلاګ چې دا موږ لیکو په پښتو کې. پښتو کې به څنګه لیکو؟ سمپل په چیټ جی پی ټي ته زویم چې رائټ د ډایلاګ ان پښتو لینګویج. چې پښتو لینګویج کې د ډایلاګ دی ولیکي، نو به چې کله د خبرې کوي پای کې به مسله ناراضي. ټیک شو. په انګلیش کې دا داسې کیږي، خو بیا پکې لګ اوریدو کې چې کله تاسو اوري بیا پکې لګ مسله تاسو تخکاری. نو دا پښتو ډایلاګ چې کوم دی دا وګوره، دا چې کله بیا موږ پیسټ کوو بیا به کې هیڅ قسمه مسله ناراضي. ټیک شو. ها اوس د سین نمبر 1 ډایلاګ، سین نمبر 2 او سین نمبر 3 دغه ډایلاګونه ټول ریډي شو. اوس واپس دلته کې راشي سین نمبر 1 ته، او د دې کوم ټیکسټ ټو ایمیج د پرومپټ دا اوس موږ تیارو. دا غنه مخکې ګوګل ته براشي، ګوګل کې به ولیکي بیبي بوای، کم ماشوم چې ته خبرې کول غواړي، یو تصویر بدلنه خوښه. ټیک شو. تا ته په ګوګل کې بلاشي ماشومان راشي، یو تصویر وګورئ ځان له خوښه. فار ایگزامپل ته چې دا یو تصویر دی، په دې باندې زه دغه جوړوم ویډیو کلیپ. نو دغه تصویر چې دی دا بدلنه لومبه ځان سره سیو کی. چې کله سیو کی یاد ساتئ، کله چې تصویر ته سیو کی دا بیا تک سکه دا اپ سکیل کی. نو دغه د بار یو نوې ټیپ کلاو کی، په سرچ په ځای کې بولی کی اپ سکیل ایمیج. ټیک شو. ته چې کله ته ولیکي دوه درې ویب سایټس پتا راشي، په هر یو کې کیږي دا لومبه چې کوم سایټ دی باندې کلیک کوم، دغه براشي ته سلیکټ ایمیجز، کوم تصویر چې تا ډاونلوډ کړی دی هغه باندې کلیک کی، دا پتا ستل کې راشي، دا بدل ته اپ سکیل شي. دا وګوره دا کار چې یو طرف ته کې، نو یو طرف ته ایمیج بلر دی، بل طرف ته چې کې دا تصویر مکمل صفه دی. دا اپ سکیل وخی، دا تصویر اپ سکیل شي، او بیا پتا راشي ډاونلوډ اپ سکیل ایمیجز. دا به وخی دا تصویر اپ سکیل شي او دا پتا سره ډاونلوډ شي. ټیک شو. بیا بدل ته راشي کوم تصویر چې اپ سکیل شوی دا به پرې دی، دا بل ډیلیټ کی چې دا به بیا خطا کیږي نه. ټیک شو. اوس بس وکي واپس بدل ته راشي، دا به کلوز کی، دا وینډو به کلوز کی. اوس به یو نوې ټیپ کلاو کی، دلته کې به ولي کې سرچ کی اف ال او دبليو فلو، موږ ټول کار پدې کوو. ټیک شو. لومړی سایت دی باندې کلیک کی، دلته کې براشي خپل جیمیل بلاګین کې یو نیو پروجیکټ، دا به وخی. یاد ساتئ موږ تصویر چې کله موږ جوړو دا ایجنټ دا بٹن به اف کی، دا به وخی، دا به اف شي، بیا بدل تراشي دا بٹن به وخی، دا په ایمیج باندې ودرې. ټیک شو. موږ لومبه تصویر جوړو. یاد ساتئ تاسو کله ټیک ټاک دا بار جوړوي، نو دا په ټیک ټاک کې ډیر زیات وایرل دي، نو تاسو باید ټیک ټاک دا ریشو سلیکټ کوئ. ټیک شو. زه چونکې د یوټیوب دا ځکه سلیکټ کوم چې دا اوس زه ټوټوریال جوړوم، تاسو یوټیوب باندې دا ویډیو ګورئ، ځکه یوټیوب باندې تاسو ټیک ټاک شارټس جوړوي، بیا به ټیک ټاک دا باندې کلیک کوئ. ټیک شو. ایجنټ بٹن معاف کړه، پلس نشان به وخی، دلته کې اپلوډ دا به وخی، کوم تصویر چې تاسو کله کې دا بدل کې راوخیږي، چې راوخیږي بدل کې تاسو راشي اډ ټو پرومپټ، دا تصویر بدل کې تاسو راوخیږي. اوس به دا ماشوم خبرې کوي. دینه بعد براشي دلته کې کوم ټیکسټ ټو ایمیج پرومپټ دا براوالي سره د ډایلاګ ګوره، سوري لاول خو چې موږ تصویر جوړو دا بدل کې راوالي، دا بدل کې پیسټ کی. اوس ګوره په دې کې یو ماشوم یو په غټ سړی. ټیک شو. نو فرض کا د غټ سړی تصویر ته نه ور کړی، نو د غټ سړی چې کوم کریکټر دی بدل کې د فلو ولا په خپل جوړي، هر قسمه تصویر دل جوړ کو. او فرض کته چې لکه د غټ سړی د تصویر دا هم زور کول غواړم، دا به ځان سره ډاونلوډ کی، او په سکیل به کې بدل کې راشي پلس نشان به وخی، دلته کې تاسو سره په موبایل کې یا په لپټاپ کې کم یو د غټ سړی تصویر بدل کې اپلوډ کی. فار ایگزامپل دا تصویر د باندې کې اپلوډ کو. اوس چې کوم دوه کریکټرز دی، یو ماشوم دی، یو چې دا کم سړی دی، دا بدوانه دلته کې راشي، نو دوه تصویرونه به زما د خوخي. ټیک شو. نو دا دوه ما دغه کړل، او فرض کته کې یو تصویر نه ورکې، نو هغه بیا فلو ولا په خپل خوخه باندې جوړي. دنه بعد دغه تصویر دغه پرومپټ ورکې، او انټر بٹن به وخی، دا بل تعالی تصویرونه جوړي څلور قسمه. ټیک شو. دا وګوره څلور قسمه تصویرونه جوړ شو، بیا به کې یو سلیکټ کی، او ځان سره دلته کې ډاونلوډ کی. ها اوس کله تصویر ډاونلوډ شي، اوس به د دې منګه جوړو ویډیو کلیپ، دغه د لپاره به منګه دا ایجنټ بٹن آن کوو. څنګه باندې دا به وخی دا آن شي، دلته کې اومنی فلیش ماډل الریډي سلیکټ شوی دی. اوس به ویډیو د لپاره پلس نشان وخی، کوم تصویر چې تاسو ویډیو ته اړول غواړئ دلته کې اپلوډ وخی، او هغه تصویر کوم چې تاسو ډاونلوډ کو دلته کې اپلوډ کړئ. لکه فار ایگزامپل دا تصویر دی کنده یو دا مال کې راوخی، جو اډ ټو پرومپټ کې دا دلته کې راوخیږي. اوس به د دې کوم موشن پرومپټ دا وګور، ایمیج ټو ویډیو پرومپټ لیکل دی، دا بدلته نه راوالي داسي، دا به دې سره راوالي، دې به برابرشي کنټرول سره کاپی کی، واپس براشي فلو ته، دا بدلته کې پیسټ کی. او یاد ساتئ ډایلاګ موږ په پښتو کې لیکل، او ډایلاګ د دې په اردو کې دی، په انګلیش کې دی، دا نه دا به داسې راوالي دیزي پورې هغه پښتو ډایلاګ برابر دلته کې بدل کې موږ پیسټ کو. پښتو ډایلاګ کوم دی چې چیټ جی پی ټي ته الریډي موږ ورکړل چې رائټ د ډایلاګز ان پښتو لینګویج، دا د اخر کې دی. سین نمبر 1 چې کوم دا پښتو ډایلاګ دی، دا یو مین، او دا بل چې دی بیبي بوای، دا ډایلاګ باندې راوالي د کنټرول سی سره به دا کاپی کو، او بیا براشل د فلو ته دغه بدل کی، او دا به دلته کې پیسټ کی. ټیک شو. دینه بعد چې کوم ډایلاګ اب انتهایی سموثي دا بٹن به وخی، دلته کې اوس ګوره دا پروسس سٹارټ شي،
ته دا بټن راشي ته بولی کې اپروف اند ډو ناٹ آسک اگین. اوس د ویډیو جنریشن پروسس چې دی هغه سٹارټ شو. دا د ویډیو کلیپ شو جوړیدل شروع شو. ویډیو ریډي شو. دا زه ډاونلوډ کوم دلته کې تاسو ته بیا د دې د ریزلټ زخم او ښه سموث ریزلټ دی. د دې چې کوم پښتو ډایلاګ دی هغه به هم سموث تاسو به پوهیږئ. دا ډاونلوډ شو. تاسو ته دا بس پلی کوم. دا ویډیو سره بس لګوندې وګورئ. سبا به باران وشي. که زه بهر وبکوم نو هیڅ باران نشته. دا ډایلاګ تاسو اورېدو د پښتو ډایلاګ او ښه صفا او سموث وي. نو په دې طریقه چې تاسو ډایلاګ لیکئ دا پښتو ته راوړئ بیا به دا ډایلاګ چې دی سموث لیکي. ټیک شو. او بس بدل کې زرا شم. اوس تاسو څه غلطي خیم تاسو نیکسټ څه غلطي کوئ لومبه دا غلطي خیم تاسو کوم غلطي کوئ. ګوره ټیکسټ ټو ایمیج پرومپټ دا ما راوغستو دلته کې ګوره دلته کې دا پیسټ کوم او هغه تصویر به هم ورسره پیسټ کوم. دا نه چې نه پیسټ کوم. ګوره ورته پلس د زرالم لومبه دا ماشوم دی دا مې اډ ټو پرومپټ کو. بیا چې کوم دی دا چې کوم کریکټر دی دا مې ورسره اډ ټو پرومپټ کو او ایمیج ټیکسټ ټو ایمیج پرومپټ مې ورسره پیسټ کو. انټر بټن ما وخله. اوس تاسو به دا غلطي کوئ. ګوره ورته غلطي ته وګورئ. تصویران جوړ شو. اوس سین مکمل چینج شو. وګوره لاندې چې کوم سین دی یو شان دی بر چې کوم سین دی هغه بدل دی جامې بدلې دي. ټیک شو. تاسو به دا غلطي کوئ. دغه لپاره به تاسو کوئ. دغه لپاره به تاسو وکړئ چې پلس براشي پلس بټن به وخی. لومړی چې کوم تصویر تاسو جوړ کو هغه تصویر به لومړی ور وخیږي. ها دا ګوره لومړی تصویر باندې راوخی جو. ټیک شو. اډ ټو پرومپټ بدل کې راشي. اډ ټو پرومپټ کې تصویر رالی. اوس بل تصویر ته کوم جوړې دغه تصویر نه به موږ بل تصویر جوړو. ها ایمیج ټو ایمیج بدل دا تصویر ما ور وخی جو. او بس براشي چې کوم دا ټیکسټ ټو ایمیج دی ویډیو نه یادوم ټیکسټ ټو ایمیج چې تصویر کله جوړې هغه د آیډیا په ذهن کې چې دا تصویر جوړوم په دې نه مخکې د تصویر چې کوم لوکیشن د کوم کریکټر دا څنګه چلیږي اب هغه شان دی جوړې. دغه ته ما پیسټ کو انټر بټن مې وخله. اوس ګوره چې کوم نیکسټ سین دی هغه کې دا وګوره ماحول ما شان تراله تصویرونه ما شان تراله. دا وګوره د لومړني تصویرونه ته وګوره د کریکټرز ته وګوره د دې جامو ته وګوره د دې د دویم د چې دا بدل دي او د دې دریم دا وګوره دا ما شان دي څنګه چې دا لومړني هغه دي. دا غلطي به تاسو نه کوئ. دا بیا دا شان دي په دغه طریقه سره پیسټ دغه کې ډاونلوډ کې نو بیا به دغه راشي دا چې کوم دا ایمیج ټو ویډیو پرومپټ دا براوالي دلته کې راشي د ایجنټ بټن دا ایجنټ دا ان کې پلس به وخی. دویم تصویر دا جوړ کو دا بدل کې اډ ټو پرومپټ کې او دغه دا اډ ټو پرومپټ کې بیا چې ایمیج ټو ویډیو پرومپټ دا به سره پیسټ کې او دغه ډایلاګ چې دا بدل لري کې د سین نمبر 2 چې کوم ډایلاګ دی د پښتو دا وګوره دا سړی چې کوم خبرې کوي بیا دغه شانتي ماشوم چې کوم خبرې کوي دا سین نمبر 2 ډایلاګ براوالي دا بدل لري کې دا به پیسټ کې انټر بټن به وخی. ستا به دویم نمبر کلیپ هم ریډي شي. دا به چې د صوت ورسي دا به سره ډاونلوډ کې دا هم در باندې زوس اورم دا سره خیر لګوندې اور بیا مخ کیږي. نو ته د هوا خبره څنګه پیژنې؟ زه د ورزو سره ملګری یم. په دې طریقه به خپل ټول کلیپس جوړئ. خو یاد ساتئ دا تاسو د ټیک ټاک شارټس لپاره استعمالوئ. ټیک ټاک شارټ چې کوم دی که تاسو ټیک ټاک سرچ کو دې قسمه ویډیوز چې څوک هم جوړوي دغه فالوورز او دغه اکاونټ ډېر زیات مخکې تللی دي. نو تاسو چې ټیک ټاک اکاونټ جوړوئ یوټیوب کې د دې لپاره ما یو ویډیو جوړ کړی دی الریډي. دلته کې یوټیوب ته براشي. دلته کې ویل کې پټان ساينس اکیډمي سیکنډ. ټیک شو. دا پټان ساينس اکیډمي سره سیکنډ خامہ حالي کې. ټیک شو. په دې کې ما تاسو یو ویډیو جوړ کړی دا تاسو کو د ټیک ټاک اکاونټ جوړول غواړئ یو کې یا یو اس اے نو را بشي د پټان ساينس اکیډمي سیکنډ ته دغه چینل دی دی باندې کلیک کی بیا براشي د ویډیوز ته ویډیوز کلیک کړل بیا به د کې لاندې راځي دغه شانتي د کې پته بلا شي ویډیوز ملاوي شي د ټیک ټاک اکاونټ کریشن کوم ویډیو د پاره کې ماته ستاسو د ټیک ټاک یو اس اے یا د یو کې اکاونټ جوړول دوه طریقې خو لري چې په یو طریقه نه جوړیږي په دویم طریقه به خامخا جوړیږي. تاسو چې کلم لاندې راځي نو په دا وګور دا یو تصویر باندې سره یاد ساتئ. دا وګوره هاو ټو کریټ یو اس اے ټیک ټاک اکاونټ ان پاکستان. ټیک شو. په دې باندې کلیک کی په دې کې تاسو د یو کې یا د یو اس اے کوم اکاونټ جوړول غواړئ دا به جوړیږي بالکل 100% په ګارانټي به جوړیږي. په هغه به پیسې هم ان شاء الله ګټل شي. نو که پرسکه په یو طریقه ستاسو اکاونټ جوړ نشي په دویمه طریقه خو خامخا جوړیږي او انتهایی په اسانه باندې جوړیږي. لومبه خپل اکاونټ جوړ کی او وام اپ کی 2 3 سلور زه بوته چې کله اکاونټ جوړ کی هغه به کلیپس نه ورخیږي صرف ټرین کوي. هغه بعد بم دا قسمه ویډیوز جوړي او خپل اکاونټ به ورخیږي. په دې به تاسو ته ان شاء الله فالوورز هم زر ملاويږي او تاسو چې د انکم به هم په دې باندې ښه جوړیږي ان شاء الله. سبا به باران وشي. که زه بهر وبکوم نو هیڅ باران نشته. نو ته د هوا خبره څنګه پیژنې؟ زه د ورزو سره ملګری یم. نو که باران وشي نو بیا به وایم چې زه خو له مخکې نه په کور کې د پاتې پلان لرم.